ملګرو په حالی شا 007 باندې اف آی آر هغه درج کړی شو او کوم ویلې کیږي چې روان په یو میاشت کې بلدي د ټیک ټاک کور سره د کوم د یوټیوب چینل چې دی هغه به د سوشل میډیا د لارې ختم کړی شي. په دې خبر کې حقیقت سونه دی او اف آی آر چې کوم دی هغه چا کړی دی نن در سره مکمل تفصیل هغه شریکومه په دې ویډیو کې. که ستاسو خیال وي علی شا یو داسې په خیبر پښتونخوا کې یو داسې جینۍ ده چې راوتې ده او کوم په حاشي چې دی هغه پیلاوی او د هغې کوم پلان چې دی هغه جوړ کړی دی. که ستاسو خیال وي دې علاوه پاکستان که مونږ پرېږدو سعودي عرب ته لاړ شو نو هلته هم داسې شوګانې کړې دي چې کم باندې ډېر زیات خلکو هغه څه تنقیدونه هم شروع کړي وو. خو راځو دې سایډ طرف ته چې آیا اف آی آر پرې هغه چا درج کړو. تاسو ته دا وخت په سکرین باندې چې کم کس ښکاري دا د دې تعلق هغه د پاکستان هیومن رایټ سره دی د هغې یو رکن دی. دې داسې چل کړی دی چې په کم ټیک ټاک کې چې کم په حاشي کم کسان راولي د هغو خلاف یې څه مقدمې درج کړې دي په سایبر کرایم کې. دې نه علاوه اوس هغې یو تیر شوي پوسټ کې زویا خان نومي اکاونټ هغه به تاسو پیژنئ په هغې کې ورسره هم اف آی آر کې هغه شامل کړو یعنی علی شا ورسره یو څو ټیک ټاکران نور او زویا خان هم. اوس داسې ویلې کیږي زویا خان کوم اکاونټ چې دی هغه د ټیک ټاک د لارې هغه بین شوی یعنی اخوا کړی شوی دی اوس پته هم نه لګي. دی کوم خپل ټیم چې دی هغه ورسره او هغه راغلی اف آی آر ته پېښور کې او په هلته چې کوم دی هغه د دیو خلاف اف آی آر درج کړی دی او دای په کې هم ویلی دی چې کوم پیلنی کیس چې یعنی پیلنی نوم چې دی هغه په کې مونږه د علی شا 007 هغه شامل کړی دی. کوم پښتانه چې دی هغه ټول یې ډیر زیات سپورټ کوي ټول ورته ډیر زیات نیک داد ورکړی دی ویلی دی چې آیا داسې قسمه په حاشي چې دا اکه زمونږ د خیبر پښتونخوا نه ختم کړی شي نو زمونږ کم ځوانان چې دي کم را روان نسل چې دی په هغو باندې به یو ښه اثر پرېوځي. ځکه دا نن سبا چې مونږ ټیک ټاک ته وګورو چې چرته کولاو هم کو لکه تاسو ته په سکرین ښکاري هم چې لکه اوس دا څه دي دا کم ویډیو چې دي دا لکه به ګوري څوک څنګه څوک به د فیملی سره ګوري څوک به د ماشومانو سره ګوري نو په هغو باندې به سخت قسمه اثر کوي. ډېر زیات یو ښه سټیپ یې اخیستی دی مونږ ټول د ده سره یو مونږ چې کوم دی هغه ټول دا سپورټ کوو ستاینه کوو داد ولا ورکو چې آیا داسې ښه کار هغه وکړو. نو دغه ویډیو و تاسو سره شریک کړه امید لرم ویډیو مو خوښ شوی که ویډیو مو خوښ شوی ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نوی چینل سبسکرایب کړئ د لاسي نور ویډیوګانو لپاره.